دا وخت اهمیت نه د هر عمر او هر شوبې سره تعلق لرونکي خلک خبر دي. دا وخت رفتار نه ځان خبرولو د پاره په تیرو وختونو کې په لویو ودانو ګړۍ لګولې شوې وي چې د اواز په ذریعه به یې د وخت ښودنه کوله. خو نن سبا دغه عمارتونه څه حیثیت لري او په کوم حال کې دي، دغه تفصیل اورو د عامر عرفان په دې رپورټ کې. نن نه قریبا 15,000 کاله مخکې د وخت اندازه پیل کول شروع شوی او په ړومبي ځل بابلیانو او مصریانو د کیلنډر جوړول شروع کړل چې په مقامي سطح د عوامي تنظیمونو پروګرامونو مانځلو، د واده خاده، د تجارتي سامان ترسیل او په خاص توګه د فصل کرلو او ریبلو د تاریخونو په ټاکلو کې اهم کردار ادا کړی شي. په یولسمه صده کې د یورپ خارونو کې په اول ځل په دنګو او اوچتو عمارتونو کې د غټو ګړو لګولو افتتاح شو چې مقصد د ګړای غږ او ټنګارې د خار لرې علاقې پورې اوریدلو. د ګړای په دغه غږ به خلکو ته د عبادت د وخت، واده خاده، جنازې او د ناګهانی پیښو په هکله خبرداری ورکړل کېدو. د کیمبریج انټیریو ښار کې د سیند په غاړه د 13مې صدۍ یو داسې پخوانی عمارت او ګړی اوس هم په خپل اصلي شکل کې موجود دی. د دې ګړی غږ او ټنګارې هر یوه ګینټه پس د ښار دننه او بهر تر لرې لرې پورې اورېدې شي. د کینیډي حکومت د عمارت له تاریخي حیثیت ورکړی دی او په خپل اصلي شکل کې ساتلی دی، کوم چې عام خلک او سیلانیان چې پکې ګڼ شمیر پاکستانیان هم شامل دي ډیر په شوق ګوري او په خپل علم کې اضافه کوي. د کینیډي حکومت داسې قسمه د تاریخي عمارتونو حفاظت او په خپل اصلي شکل کې ساتلو لپاره هر ممکنه اقدامات کوي، کومه چې د دوی د زر مبادلې ګټلو لپاره یوه اهمه ذریعه هم ده. عامر عرفان، پی ټی وی نیوز، کیمبریج انټیریو، کینیډا.